السلام علیکم ملګرو، ملګرو څنګه چل دی؟ ملګرو امید لرم چې خوب وي. ملګرو ډېر ښایسته ویډیو دا د بیک گراوند لپاره د ګلونو. ملګرو که چاته هم ضرورت وي نو لاندې بس ډسکرپشن کې درته لینک درکم، زما د ویب سایټ مغز نه ډاونلوډ کړئ او یوز کوی شي. ملګرو که ویډیو خوښ شي نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ، ورسره د بیل آیکن هم پریس کړئ. ډېره مهرباني او ویډیو کړئ. وسلام. ये लड़का क्या